Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. Class 11 Chemistry da chapter number first step the ki topic te che classification of matter. The matter classification munga ko yad satai kam matter che matter bare ki tasu ili har hasis chi aga da atom ne jodi dri khabri di pa matter ke. Har hasis chi aga da atom ne jodi zeni si wazn lري aga ta munga matter wa. Was da matter kam si chi tasu khpul سترګو باندې اینه کم سورې چې زموږ د دیوال یا په ځمکه باندې جوړیږي دغه نه علاوه باقي چې تاسو څونه سيزونه نه دا زموږ سره سره دا میټر دی نو میټر کلاسیفیکیشن موږ کوو نو د میټر کلاسیفیکیشن څنګه کیږي یا ساده چې د دې کلاسیفیکیشن موږ دوه سيزونه ته کوو یو پیور سبستانس یو امپیور سبستانس وس سبستانس ته موږ وایو شو چې a pure form of matter is called substance سبستانس ته وایي د میټر یو خالص حالت چې هغه ته مونږ وایو سبستانس ټیک شو نو دغه ته مونږ وایو سبستانس او د میټر کلاسیفیکیشن یو کې یو پیور سبستانس راځي یو امپیور سبستانس نو مونږ خبر کوو چې پیور سبستانس چې دی هغه څه دی پیور سبستانس هغه سبستانس ته وایي چې د هغه کمپوزیشن سي هغه پیکس دی یعنی داسې یو سیس چې د هغه بناوټ چې دی هغه پیکسي هغه د یو قسم اټمز نه چې دی هغه جوړي یا زو دا ویل شم چې هغه د یو قسم الیمنټس نه چې دی هغه جوړي د سره بل سیس شامل نه مونږ ته پته چې دا د دې سیس نه جوړلې په دونه اماونت کې دا سیس چې دی استعمال شوی دی نو دغه ته ویل کېږي پیکس کمپوزیشن او کین ناٹ سیپریټ بای فزیکل میتھډ نو چې کوم یو سبستانس ګورو هغه بالکل فیور دی دا هغه کمپوزیشن د کم سیس نه چې هغه جوړلې هغه بالکل پیکس دی ناغه په فزیکل میتھډ باندې نور شیزونو ته نشي جدا کېدی فزیکل میتھډ زده چې تو پکې سره ټولز استعمال کې لاس استعمال کې خو هغه سیس چې هغه تو جدا نه کې نو دغه ته مونږ وایو فزیکل میتھډز او دغه سیس چې نه دا زموږ سره سي دا زموږ سره پیور سبستانس بل امپیور سبستانس چې هغه سبستانس چې هغه د یو سیس نه جوړ د ملاوټ نه چې هغه جوړي یعنی دوه سیزونه چې هغه مختلف قسم سیزونه راغون شوي دا غي کمپوزیشن چې هغه ډیفرنٹ یو سیس پکې سیوای بل سیس چې هغه پکې کمی نو دغه ته موږ امپیور سبستانس وایو دغه نه علاوه ام سی کیوز د لپاره یاد ساتئ چې امپیور سبستانس ته موږ دویمه نوم وایو میکسچر ټیک شو اوس په دې کې وسې حسابي په دې کې ولای حسابي چې د چې کم کمپوزیشن دی هغه به ویریبل دا دی چې هغه چینج کیږي را چینج کیږي ویریبل موږ دې ته وایو هغه څه چې هغه چینج کیږي را چینج کیږي هغه ته موږ ویریبل وایو نو د چې کم بناوټ ته نه زموږ سره سي او ویریبل او د دې نه علاوه کین بي سیپریټډ بای فزیکل میتھډ او دغه موږ په فزیکل میتھډ باندې چې موږ سیپریټ کولای شو نو فار ایگزامپل تاسو له مثال درکوم د سلادو په پلیټ کې چې کله تاسو سلاد جوړګي پاکي کیرې پاکي چې مولګي دا غني علاوه د کې چې غازر په خپل لاس باندې تاسو د مختلف سيزونو چې د یو بل نه جدا کولای شئ نو دغه ته مونږ وایو فزیکل میتھډز چې په فزیکل میتھډز باندې دا د یو بل نه کیږي جدا کیږي ٹھیک شو was pure substance او impure substance مونږ وایي was دا pure substance چې دا څو قسم دي دا دوه قسم دي په دې کې یو الیمنټس یو کمپاوند دی یاد ساتئ دی الیمنٹ ته مونږ وایو عنصر او دی کمپاوند ته مونږ وایو مرکب اوس په کوی الیمنټس لپاره شو کوم الیمنټس چې دي cannot be decomposed into simpler substances کوم الیمنټس چې دي دا مونږه نشو ډیکمپوز کولای دا مونږه نشو چینج کولای یا زه دا وایم چې دا مونږه ماتولای نشو ډیکمپوز کولای نشو simpler substances ته نو دا سیستم مونږه سو یو دی دا مونږه الیمنٹ وایو ټیک شو د دې एग्जांपल زما سره هایدروجن دی ټیک شو دا غنی علاوه نایتروجن دی سوډیم دی آیرن دی انډیویډوال حالت کې چې کله دا موجود دي نو دغه ته موږ سو وایو د موږ الیمنٹ وایو او دا موږ سمپلر سبستانسز ته چې نشو ډیکمپوز کوی بل زموږ سره کمپاوندز دی کمپاوندز موږ مرکب وایو دا زموږ سره څنګه جوړیږي formed by a chemical combination of two or more elements was elements زموږ سره individually دا زموږ سره چې موجود دي او کمپاوند چې دا زموږ سره دوا یا د دوه نه زیات کم الیمنټ چې راغون شي دا زموږ سره کمپاوند جوړي چې موږ ته مرکب وایو د کمپاوند د ټول نه عام एग्जांपल چې دا زموږ سره H2O دی اوس په دې کې دا هایدروجن چې دا زموږ سره جدا الیمنٹ دی اکسیجن چې دا جدا الیمنټس دی نو په دې کې دوه الیمنټ چې هغه راغون شي دي کمپاوند جوړ کړل دغه شان کاربن جدا الیمنٹ دی اکسیجن چې جدا الیمنٹ دی نو د وجه نه دی کمپاوند چې هغه جوړ کړی دی په دې کې یاد ساده کمپاوند به ال جوړیږي
چې کله دوه یا د دوه نه زیات الیمنټس راغونډ شي خو مختلف الیمنټس چې هغه راغونډ شي هغه کمپاوند چې جوړي. د دې نه علاوه د یو بل مثال دی چې هغه NaCl دی، په دې کې سوډیم او کلورین دی. نو سوډیم جدا الیمنٹ دی، کلورین جدا دی، دواړه راغونډ شوي دي، مالګه جوړه کړله، دغه ته موږ کمپاوند وایو. نو دا الیمنټس او کمپاوند چې دي دا د پیور سبستانس قسمونه دي. وس موږ چې کوم impure substance یا زه وایم چې mixture د دې دوه قسمونه دي. په دې کې یو impure substance دی homogeneous mixture دی، سوري یو د homogeneous mixture دی، بل پکې heterogeneous mixture دی. homogeneous mixture تاسو کلاس 9 کې په تفصیل باندې ویلي. homogeneous mixture موږ څه ته وایو چې د هغې کمپوزیشن چې دی هغه بالکل سیم وي. کمپوزیشن سیم مطلب دا دی په دې کې موږ وایو چې دوه یا د دوه نه زیات څیزونه چې دی هغه زموږ سره راغونډ شوي چې د هغې کمپوزیشن سي هغه ویریبل. ٹھیک شو. خو په هیټروجینس میکسچر کې موږ دا وایو چې زموږ سره داسې میکسچر چې پکې دوه یا د دوه نه زیات څیزونه چې دی هغه راغونډ شي هغه زموږ سره میکسچر جوړ کړي، خو دغه دوه یا دوه څیزونه چې کله راغونډېږي د دوی چې کوم کمپوزیشن دی دا به زموږ سره سي دا به سیم وي. مطلب دا دی د دې مقدار چې دی هغه به تاته معلوم وي. ٹھیک شو. په دې کې یو سی وای یو به کمی، خو تاته به د هغې اماونټ چې دی هغه به تاته معلوم وي. نو ځکه چې د هوموجینیس میکسچر چې دی ویلی کېږي لکه فرض کړه ته شوګر سولوشن جوړی یا سالټ سولوشن جوړی نو دا به ستا په کنټرول کې. بل هیټروجینیس میکسچر دی. هیټرو موږ ډیفرنٹ ته وایو چې هومو چې دی موږ سیم ته وایو. هیټرو مطلب ډیفرنٹ د دې مطلب دا دی چې کله دوه یا د دوه نه زیات څیزونه راغونډېږي میکسچر جوړوي هغه د یو بل نه ډیفرنٹ دي، د هغې کوم کمپوزیشن چې دی هغه به زموږ سره د یو بل نه ډېر زیات ډیفرنٹ دي. do not have same composition چې دی سیم به نه وي. لکه فرض کړه ته خټه جوړی mud or soil in water اوس چې دی ته خټه جوړی پکې ته اوبه اچې نو اوس که دې دواړو کمپیریزن ته وکړي دا خټه به چې دی ډېره زیاته سوی وي یا به زموږ سره دا اوبه چې دی دا به ډېرې زیاتې سوی وای. نو کمپوزیشن چې دی هغه یو شانتې نه وي. کم هوموجینیس میکسچر چې دی د اوبو مطابق چې دی تا پکې مالګه واچوله یا د اوبو مطابق چې دی هغه پکې تا چینی چې دی استعمال کړه کمپوزیشن سیم شو. خو دا میکسچر چې ته جوړی نو دا بالکل په توکل باندې چې دی هغه جوړی. نو دا د impure substance مثالونه دي. homogeneous mixture heterogeneous mixture دا pure substance شو impure substance شو. بیا زموږ سره element شو چې ګویا pure substance چې د هغې composition fixed سي په physical method نه جدا کېږي. impure substance چې د هغې composition چې دی variable وي په physical method باندې چې دی هغه جدا کېږي. ٹھیک شو. بیا چې زموږ سره pure substance چې د دوه دي elements یو compound دي عنصر او مرکب دي. impure substance چې دی هغه homogeneous mixture دی او heterogeneous mixture دی. نو بالکل شارټ ټاپکونو شارټ کوېشن کې دې راتلو چانسز چې دی هغه ډېر دي. امید کوم به وشي وي، که بیا پکې هم صحیح نو په کمنټ کې تاسو ماته ویلی شئ. نور ملګرو سره چې دی ضرور شیر کوئ. تھینک یو ډېر.